محترم لیدونکو میډیم ډیکس ته راغلاست زغرا ته لاشنوار یو ځل بیا تاسو په چوپړ کې حاضر یم په دې لیکچر کې موږ د کولینرژیک انټاګونیست پاول پارت باندې خبرې کړې وې په هغه کې موږ د کولینرژیک ډرګس په اړه کلاسیفیکیشن کړو او بیا موږ د اتروپین په اړه باندې خبرې کړې وې اوس دا مو ورکو شې د دویم پارت ته په دویم پارت کې موږ د کولینرژیک انټاګونیست ډرګونو په اړه باندې متبقي درس وړاندې کوو په دې کې په ادامه کې موږ تاسو چې کولینرژیک انټاګونیست کلاسیفیکیشن شو په هغه کلاسیفیکیشن کې موږ تاسو اولنې ډرګس چې کوم لرو د خاندان هغه انټي موسکارنیک ایجنټس وو په انټي موسکارنیک ایجنټس کې موږ پاتروفین خبرې وکړې اوس په یو بل ډرګ باندې خبرې کوم چې د سکوپولامین په نوم باندې یادګیږي سکوپولامین دا هم انټي موسکارنیک ایجنټ دی یعنی موسکارنیک ریسپټور بلاک کوي ښه سکوپولامین د دغه د نظر د افیکټ د نظر محیطي افیکټ د نظر پریپرال یعنی کوم محیطي تاثیر چې لري د دغه سره مشابه ده د اتروفین سره پریپرال تاثیرات یا افیکټونه د دغه سره د اتروفین سره یو ځای دي ولی د دې سینستاتک چې کوم ده دا لږ زیات ده یعنی کولی شي چې په تیراپیوټیک ډوز کې دوس کې هم سینستل اچ تھراپیوټیک دوس دې ستویل کېږي چې ان تداوی په خاطر باندې موږ دا سکم دوز استعمالو په اسانۍ سره کولی شي چې سکوپولامین سینست سنټرل نرو سیستم ته هم مداخله وکړي ولی پریپرال تاثیرات یا محیطي تاثیرات چې کوم دي د اتروفین ته مشابه دي بل خبره پدې کې دا د اتروفین په مقایسه باندې چې دي هغه چې کوم دی هاف لایف لانګر دی لانګر هاف لایف لري یعنی نیمایی عمر چې کوم دی د اتروپین په اندازه باندې یو څه لانګر دی دا که په عام دوز کې تاسو واخلئ په عام تیراپیوټیک دوز کې سډیشن ورکوي یعنی آرام بخش دی سډیټیو دی سمه ده سډیټیو دی سډیټیو خو ولې بیا په هایر دوز کې چې دوز زیات شي دوز که زیات شي بیا اکسایټمنت پنسره ولی اکسایټمنت دا معنی چې حجرات تمبې کوي او زیات دغه تحرکات من سره ولي د سکوپولامین نه یو استفاده روانه ده دا چون د ایوفوریا سبب کیږي ایوفوریا ویل کیږي کاذب خوشاله ته سره اکسایټډ وي تمبې شوی وي حجرات سره دسه خوشاله وی او کاذب خوشالي من سره ولی په همدې خاطر باندې چې کوم ده د سکوپولامین نه نن سبا سو استفاده هم کیږي یا ډرګ ابیوز هم د دینه د استفادې په شکل باندې کیږي که چیرته موږ تاسو دې ترا شو چې د سکوپولامین د استفادې په اړه باندې خبرې وکړو نو د دې ټول نه زیات استفاده چې کوم ده په موشن سیکنس کې ده که چیرته دا تاسو تصویر وګورئ په دې تصویر کې موږ هڅه دا کړې ده چې یو موټر او یو د یو شخص ترسیم وکړو چې دی یعنی د سفر په وخت کې کوم دغه شرازي منست رازي دغه دلبدی چې منست رازي په سفر کې سره استفراقات کوي دي ته ویل کېږي موشن سیکنس موشن سیکنس د ټولو نه زیات او بهتره تاثیر چې لري په موشن سیکنس کې البته په د پروفایلاکسس کې د مخنیوي په شکل باندې دا اوسکوپالامین دی یعنی کچرت یو کس دلبدی لري یعنی سفر په وخت کې دلبدی د پیدا کیږي نو بهترین ډرګ چې کوم دی چې ډیر دغه لري تاثیر لري سکوپولامین دی البته موږ ویل دا د دې په خاطر په پروفایلاکسس کې ډیر تاثیر لري د پریونشن په خاطر د مخنیوي په خاطر د دې نه مخکې چې یعنی مرز منست راشي او په دغه کې کوم دی بیا په ټریټمنت کې دومره تاثیر نه لري د دې د موشن سیکنس په خاطر باندې کوم دی دا تقریبا 3 ورځې 3 ډیز پورې کار کولی شي د دې یو چې ټاپیکل پچ وی topical patch دا څه معنی دا معنی چې په وزیت کې یا په بدن کې په یو حصہ کې دا رقم ته چسپول کیږي یعنی د شرش په شکل باندې یو پچ وي یو پټه باندې غونډه موجود وي چسپول کیږي او دا به د همدې طریقې نه د دې جسم صورت نه سرکولیشن ته بیا د دې مخنیوي کوي چې هغه وشي انسان په دل باندې باندې اخته شي د دې پی کی کوم غوتا سو یا فارماکو کاینټیک کوم غوتا سو وي د سکوپولامین د دې فارماکو کاینټیک عین اتروپین ته مشابه ده یعنی ابزرپشن هم خده د دې او میټابولیزم چې کیږي پارشل لیور میټابولیزم د دې کیږي عین اتروپین په شان باندې ده خو د دې صرف هغه هاف لایف چې موږ ویل لانګر ده او د دې ټول نه زیات استفاده چې کومه ده موږ تاسو ویل استفاده هم د دې په خاطر د پریونشن وکړو مخنیوي وکړو د موشن سیکنس نه نو د سکوپولامین په اړه باندې دومره خبرې وي اوس د
کولینرژیک انتاگونیست د ډرګونو چې د اولنۍ خاندان دی چې موږ تاسو د موسکارنیک ریسپټور یا سلیکټیو موسکارنیک ریسپټور بلاکرز پاړه یا موسکارنیک انتاګونیست پاړه باندې خبرې کولې. په هغه کې سکوپولامین باندې موږ اوس خبرې وکړې، پاتروفین باندې په تېر لیکچر کې موږ خبرې کړې وې. ادامه ورکوو، یو څو نور ډرګ دي د هغې په اړه خبرې کوو چې هغه هم په موسکارنیک انتاګونیست کې راځي یا سلیکټیو موسکارنیک بلاکرز کې راځي. په هغې کې یو څو ډرګونه دي. اسلیډینیوم یو ډرګ دی، موږ تاسو سره په دې کې گلائکو پایرولیت بل ڈرگ دے دا منگو تا سرا اپراتروپیم اپراتروپیم بل ڈرگ دے او تایو تروپیم بل ڈرگ دے منگو تا سرا دا ڈرگونا ہم سیلیکٹیو موسکارنیک بلاکرز دی یعنی د موسکارنیک ریسپټور بلاک کوي. په دې کې چې کوم دی موږ تاسو سره دغه اپراتروپیم دا ډرګ شارټ اکټینګ دی، د هاف لایف یې کم دی، دې ته سما هم ویل کېږي. یعنی یو مخفف غوندې نوم یې ورکړی دی چې سما شارټ اکټینګ موسکارنیک انټاګونیست SAMA. تدې دا معنا شارټ اکټینګ موسکارنیک انټاګونیست. ولې دغه نور ډرګونه چې پاتې شو اسلیډینیوم ګلایکوپایرولیټ او تایوټروپیم دا لانګ اکټینګ دي. لانګ اکټینګ موسکارنیک انټاګونیست داسې هم لیکل کیږي، دا مطابقي چې د لاما په نوم دغه رقم باندې هم لیکي LA او MA. په دې طریقه باندې هم دا مطابقي لیکل کیږي. ښه، دغه ډرګ چې کوم دي هم تاور باندې دا برانکو ډایلیټورز دي. د دې وظیفه چې کومه ده دلته په سږو کې ده، برانکو ډایلیټورز. دغه دواګانې ټولې په تنفسي سیستم کې د دې استفاده ډیره ده. څه کار کوي دا برانکسونه چې کوم دي دلته شکل په دې تنفسي سیستم کې په برانکسونو کې تنګوالی من سره وشي، برانکوسپازم پکې من سره وشي، نو د دې برانکوسپازم لپاره د دوه استفاده ده. بیا برانکوسپازم د مختلفه وجوهاتو د وجنه من سره راځي. فرض مثال بعضی امراض دي لکه سی او پی ډی یا استما، تنفسي مشکلات دي. په دې کې په برانکسونو کې سپازم یا تنګوالی من سره راځي، تنفسي مشکلات پکې من سره راځي. نو بیا دا ډرګ ورکول کېږي، همدغه څلور ډرګ چې موږ تاسو یاد کړو دا ورکول کېږي. مثلا په سی او پی ډي کې کرونیک برانکوسپازم من سره راځي. سی او پی ډي کرونیک اوبسټرکټیو پلمونری ډیزیز دی. په دې کې دا برانکسونه چې ډېر په شدید شکل باندې سپازم کوي تنګيږي، نو همدغه ډرګونه ورکول کېږي. د څه په خاطر باندې چې ډرایلیشن وکړي. ډایلیشن دا معنی برانکو ډایلیټر دي، برانکسونه بیرته پراخه کړي. بل په استما کې هم غرازي، په استما کې په اکیوټ حالت کې هم همدا ورکول کېږي. کچرته اکیوټ برانکوسپازم د استما د وجې نه وي، او کچرته کرونیک حالت کې برانکوسپازم موجود وي، نو بیا هم همدغه ډرګونه موږ تاسو سره ورکول کېږي. بل مسله دا ده چې د برانکوسپازم علت موږ تاسو ویل سیوپری او یا استما کې دي شي، د نورو علتونو هم د دې کې دي شي، خو په نورو واقعاتو کې بیا د دې استفاده دومره ډیره نه ده. دا دغه چې کوم دي ډرګ چې کوم دي موږ تاسو سره اکثره په دغه کې موجود دي، په انهیلیشن حالت کې انهیلډ ګیسز کې موجود دي. دا معنا د ګاز په شکل باندې به دا انشاک کې د ګاز په شکل باندې به اخلي. دا ډرګ چې کوم دي سرکولیټری سیستم ته نشي تله، سی ان اس ته نشي تله. په څه خاطر باندې ګاز سیستم دی او صرف مستقیما په تنفسي سیستم کې، په همدې خاطر چې دا سرکولیټری سیستم ته نشي تله او سی ان اس ته هم نشي تله، نو د دې په خاطر باندې د دوه استفاده محدوده ده. په همدې تنفسي سیستم کې یا په برانکل ټیشو کې د دوه استفاده ډیره ده. دا هم شو. اوس راځو موږ تاسو متبقي او څو ډرګ نور دي چې هغه هم د دې موسکارنیک دغه پورې مربوط دي، سلیکټیو موسکارنیک انټاګونیست دي. دا غي په اړه باندې خبرې کوو. د ټروپیکامایټ په نوم باندې چې په تیره ویډیو کې هم مونږه یو څه خبرې پدې کړې وې، ټروپیکامایټ په نوم باندې او بل د سایکلو پینټو
لیک پنومان دی دو درگه دی دا دی وزیفه هم چه دا این لکم لکه دا دغی دا اتروفین دا دا اتروفین پر اکم ماندی خپلا وزیفه اجرا که داگی مشتقاتو پشان ماندی دی خود دی خبر صرف دا چه دیوریشن کم ده دی دیوریشن کم ده مطلب دا ده وقت محدود ده دیر وقت پارا دا دون استفاده نکیگی یعنی هاف لایف کم ده چون منگا ویلیو اتروفین نمنگا دیر استفاده ولی نکو ده نن سبا دین استفاده دیر کیگی پسترگا کم دا هم مایریاسیس او سایکلوپلیجیا منستر اولی یعنی پسترگا که دا اتروفین پشان مانده مایریاسیس یعنی پاپل دایلیت کهی پاپل دایلیت کهی دا جرعی پالا تو کیچپ تینا استفاده کیگی او یا سایکلوپلیجیا سایکوپلیجیا دا مانا چلن جسم موجود وی پاگی باندی بیا انسان فوکس نشی کوله سترگا پراخ شی پاپل دایلیت شی او پلن جسم ماندی تا فوکس نشی کوله او گر تعداد شی بیا پجرهی کی سترگا ون خوزی گی باید تحرکیت پل دلاس ور کی دنور پا مقابل که همه تاخ پل اساسیت دلاس ور کی خود اتروفین ندیر استفاده نکی که دیدی دوارو نکی گی لطسط سده شده دو دیوریشن کم ده دیدی دو دیوریشن پاره منگو ویلر تروپیکا مای چپک ساتا مایریاسیس او سایکوپلیجیا منستر اولی ولی سایکلو پنتولیت چکم ده ده منگو تاس سرا چلو رش ساتا ده پاره کار کئی نو سرا ده ده چه اتروفین منگو ویلر چه آغا ده وو رزو ننیولی تر چار لس رز پوری مایریاسیس منستر اولی نو دو درگ استفاده پا همدی خاطر مانده مهم هم ده و دیر استفاده تی کی گینن سبا خواه وست من ده ترازو چه متباقی درگونو پالا بانده ده وکو مطالعه وکو چه هم ده مسکارنیک ریسپتور انتاگونیست دی ده دی نمونه زاول تاس دلی که ما لکه څنګه چې تاسو ګورئ ما د سلیکټیو مسکولنیک بلاکرز د یو څو نورو دواګان نمونه لیکل لکه بنستروپین ترای هیگزیفینیډایل داریفیناسین فیزوتیرودین سولوفیناسین تولتیرودین او تروپسیوم داخلي ډرګ شکم دی موږ تاسو سره د دوه تاثیر شکم دی دا په ام 3 ریسپټور باندې تاثیر کوي ام 3 ریسپټور په عام طور باندې په مختلفو ځایونو کې موجود دی خو کوم ام 3 ریسپټور چې په بلډر کې موجود دی په مثانه کې موجود دی دوی خپل تاثیرات دلته هم کوي په بلډر چې کله دا ډرګس تاثیر وکړي دغه دواګانې چې دا موږ یې نومونه واخیسته نو په بلډر کې چې کوم دی پریشر چې په داخل د بلډر کې موجود دی کم فشار دا کموي په بلډر کې چې کله فشار کم شي نو د بلډر کیپاسیټي زیاتیږي یعنی په داخل کې چې کوم محتویات یا اندازه هغه پرته ده ساحه پرته ده دا ساحه پراخه کیږي چون فشار پکې کم شوی دی بل فریکونسي پکې کمی د څه شي فریکونسي د کانټراکشن یعنی تقلص چې کوم کوي د بلډر هغه چې کوم دي دغه حجرات دی کې کانټراکشن دغه کمی حرکات پکې کمی نو چې حرکات پکې کم شي نو دلته فریکونسي هم د دې سره خپله کمیږي ښه بله مسله چې کوم ده د بلډر په اړه خو موږ دلته خبرې وکړې خو ولې همدغه ډرګس چې دا کوم موږ او تاسو یاد کړه انټي مسکارنیک ایجنټس وایي دا که چېرته په جی آی سیستم کې دلته په جی آی سیستم کې ام 3 ریسپټور هغه کې تنبی کې یا هم په سترګ کې ام 3 ریسپټور تنبی کې دي کې او یا هم موږ تاسو سره په ټول مختلف ځایونه یا فرض مثال سرایبری ګلاند شو او یا هم موږ تاسو سره په زړه کې ام 3 ریسپټور تنبی کې دا ډرګس نو ویل کېږي چې د اډورس افیکټ په زیات شي ساید افیکټ د زیات دوه سبب کېدای شي په دینور ځایونه کې دغه کې خو دلته به یو خبره ده په دې کې په دې ډرګس کې چې موږ تاسو سره دغه ډېر فیناسین او سولفیناسین دا رګونه چې کوم دی موږ تاسو سره دا ام 3 ریسپټور سلیکټیو ام 3 ریسپټور دی یعنی دا متباقي رګونه چې کوم دی په ام مسکارنیک ریسپټورونه په نورو ټایپونو مسکارنیک ریسپټورو کې هم وصل کېدې شي لکه موږ ویل مسکارنیک ریسپټورونه ام 1 ام 2 ام 3 او دا څه نور موجود دی ولی ډیرفیناسین او سولفیناسین سولفیناسین چې کوم دی دا صرف د ام 3 ریسپټور سره وصل کیږي نو دا به خدي کچرته په هغه کې ورکول کیږي د بلډر په هغه کې ورکول کیږي مشکلاتو کې نو دا بهتر دی چون یوازې د ام 3 ریسپټور سره مخري او په نور ځینو کې چې نور ټایپونه د ام 3 د مسکارنیک ریسپټور موجود دي دا غو سره دوی نه دغه کیږي نو وصل کیږي اوس د دې د یوز پاړه کوم غو تاسو وایو د دې د استعمال پاړه باندې د دوی ډرګ استعمال چې کوم دی مینجمنت په خاطر باندې استعمالېږي
کچیر ته یو کس اوور اکټیو بلډر ولري مثانه به ډیر فعال وي اوور اکټیو بلډر ولري چون موږ ویل دا مثانه کنټراکشن کمای یعنی اوور اکټیو بلډر وی نو داغه کنټراکشن داغه کمای فریکوئنسی کمای کنټراکشن چې په کم ک نو بیا به انسان ډیر ادرار ته نزي نو اوور اکټیو بلډر کې د استفاده منګه کو بل یورینری انکونټیننس دا دا معنی یو کس نه د ادرار دغه روان وي به اختیار ادرار ته روان وي دا په خزو کې مدیر کیږي او بعضی عقلی عصبي ناروغانو کې هم کیږي ادرار فرض مثال تیزی خود سرانه پاره باندې کنټرول نه لري نو په دې کې هم د استفاده کیږي ویل کیږي چې په دې کې کوم ډرګ دی منګه تاسو سره د اوگزیبیوتینین په نوم باندې د اوگزیبیوتینین په نوم باندې د دې کې موږ تاسو سره یو ډرګ دی هغه ډیر استفاده دغه څه لپاره د نیوروجینیک بلډر لپاره د نیوروجینیک بلډر لپاره د اوگزیبیوتینین استفاده ډیره کیږي دا هم په د همدې ډرګس کې راځي او په نیوروجینیک بلډر کې یعنی کوم کس چې د عصبي د عصب د تعصب د وجه نه په دې بلډر کې مشکل لاغلی وي یعنی مثلا عصب کې راغ نرف کې دا چې کوم بلډر ته راغلی دی کله چې دا مشکل وي نو په دې وخت کې به موږ تاسو د دې لپاره اوگزیبیوتینین ډرګ نه استفاده کوو ها د دې هغه کوی فارماکوکاینټیک په اړه باندې خبرې وکړو د دې ډرګس فارماکوکاینټیک دا ډرګ چې کوم دی په اورال شکل باندې اخیستل کیږي او لانګ هاف لایف لري عام طور باندې پورس کې یو ځل د دین اکثرا د ډرګس چې دي پورس کې یو ځل استفاده کیږي او بس کفایت کوي خو بعضی ډرګونه په دې کې شته چې دوه ورځې دوه ځل یا دوه ځل نه ډیر استفاده ترې وشي بل د دې د فارماکوکاینټیک په اړه باندې خبره ده دا چې اوگزیبیوتینین چې کوم ده د ټوپیکل پچ په هایس باندې او بل د جل په هایس باندې موجود ده یعنی د جل فورم کې او د پچ په شکل باندې هم موجود ده چې هغه به ټول ورځ کار کوي بل د دوه دغه چې کوم ده د دو میټابولیزم چې کوم کیږي میټابولیزم چې کیږي چون د دې د میټابولیزم د انزایمونو یادوري شوې ده اکثر فارماکولوژي کې کوم ګورو د ډرګونو پاړه باندې د سپ تفصیلی شکل باندې معلومات نه دي موجود خو کوم ډرګ پاړه موجود وي چې دغه ډرګ د فلانی انزایم په واسطه باندې په میټابولیزم رسی نو د دې په ذهن کې ساتل ځکه خو دي چې بعض امتحاناتو کې د سوالونو راځي چې د کوم انزایم په واسطه باندې دا ډرګ میټابولایز کیږي نو دغه ډرګونه چې کوم دي په عام طور باندې د سی وای پی 450 سیستم په واسطه باندې په لیور کې د دې سی وای پی 450 سیستم په واسطه خو ډیر ډګونه لږ کیږي په میټابولیزم رسی خو مشخص شي چې 3A4 سب ټایپ د دې انزایم او 2D6 د هغه مشخص انزایم دی د دې انزایم په واسطه باندې دوی په میټابولیزم باندې رسی د دې د اډورس افیکټ په اړه باندې خبرې کوو نو په ساید افیکټ باندې البته سایډ افیکټ چې کوم دي د دوی یو دوی کانستیپیشن ور کوي دا ډرګس یعنی قبضیت بل چې کوم دی موږ تاسو سره د دې ډرګونو پاړه باندې دا بلرډ ویژن ور کوي چوندا هم د اتروپین په شکل باندې بعض سایډ افیکټ ورکې په دې خاطر باندې چې دوی هم مسکارنیک اکټیویټی چې کومه ده دا د منځوړي نه پیټ کوي اېدار هم د مسکارنیک ریسپټور سره وصل کیږي ځکه موږ او تاسو سره پوره پام دې هغه کې لګي او ډرګونو کې لګي چې مسکارنیک دغه کوي اکټیویټی هغه کوي نه هی کوي موږ او تاسو سره بلډ ویژن کانستیپیشن او په دې کې چې کوم بیا ایکستند ریلیز دی د دوی دغه کم ده یعنی هغه ډرګ لکه چې پچ په شکل یا د غی په جل په شکل باندې استعمالیږي چې هاف لایف زیات او په کلار کلار جذب کیږي هغه ډرګ شې دی بیا په دوی کې سایډ افیکټ دوی کم ده په دې کې یو ډرګ ده د تروسپیم په نوم باندې پام دې ډرګونو کې چې دا ډرګ اف چوایس ده د خوخه ډرګ ده په کوم کسانو کې اوور اکټیو بلډر لري او سره څنګه کې دغه لري دیمنشیا دیمنشیا دا معنا یو عقلی او عصبي ناروغي د لیوانتو په شکل باندې او د کسانو کې چې کله اوور اکټیو بلډر موجود وي مطلب ادرار یې زیات ډیر کنه او فاغه ډیر ورزی ورته د ادرار راته کې فریکوئنسي زیات وي نو بیا د تروسپیم ورکول کیږي دا په دې خاطر باندې ورکول کیږي چې د دې سینس ته تک چې کوم دی مینیمل دی ډیر کم دی دومره په زیات اندازه باندې سینس ته هم دانه زی ښه
د دې ډرګز په اړه هم غاډې خبرې وکړي اوس راځو مونږه د بل سب فیملی په اړه باندې خبرې کوو چې دغه پورې مربوط دي د کولینرجیک انټاګونیست دی ولې کلاس بدل لې مونږ اوس پورې په موسکارنیک غې باندې خبرې کولې سلیکټیو موسکارنیک بلاکرز په اړه باندې یا هغه ډرګز چې موسکارنیک ریسپټورونه بلاک کوي یو بل سب فیملی دا چې دې ته ګنګلیونیک بلاکرز ویل کیږي ګنګلیونیک بلاکرز د دې ډرګز نه په تبابت کې استفاده به نهایت کم ده او نیکوټین په دې کې یو هغه ډرګ دی چې د نیکو لګ قابل د استفاده دی خو د دې په خاطر چې داسې اعمال لري چې زموږ د غوښتنې وړ نه دي مطلب دا دی داسې اعمال تر سره کوي چې استفاده کو د تراپیوټیک یوز لپاره استعمالوي نو نور ډېر افکټونه لري خو په 15م چپټر کې به موږ بیا د دې په اړه باندې خبرې کوو د نیکوټین په اړه باندې ولی ګنګلیونیک ریسپټور بلاکرز په اړه صرف دومره خبرې کوو چې د په کوم ځای کې خپل تاثیرات منځته راولي لکه ما مخکې یادوري کړې وه که چېرته دا نرو اوسي او دغه یوه ګنګلیا اوسي د ګنګلیا په اړه موږ خبرې کړې وې د اعصابو یا د نیورونونو مجموعه د سینس نه د باندې په پریفرل نرو سیستم کې د سنټرل نرو سیستم نه اعصاب راځي دا ګنګلیا تعصب کوي په دغه طریقه او د دې ګنګلیا نه دغه نور اعصاب بیا دغه اخلي رشتې اخلي مثال دې داسې دی لکه یو جان بکس مطلب دلته ډېر لینونه دلته راغلي دي د یو لین د باندې راغلي او متباقي لینونه بیا د دې ځنه تللي دي عصبي سیستم هم همدغه رقم ته دی ګنګلیونی بلاکرز چې کوم دي په پارا سمپاتاتیک سیستم کې او په سمپاتاتیک سیستم په دواړو کې ګنګلیا بلاک کوي د همدې خاطر د دې نه استفاده هم کم ده چون دا چې کوم دی مکمل اوټونومیک آوټ فلو چې کوم ده ګنګلیونی بلاکرز کې وقار دی اوټونومیک آوټ فلو مکمل بلاک کوي مطلب دا دی اوټونومیک نرو سیستم چې کوم دی د دې چې څه تعصب کوم ځای نه دا تعصب کوي مکمل غځې نه چرته پکې نیکوټینیک ریسپټور دی البته هغه ټول د دې په واسطه باندې په پارا سمپاتاتیک او په سمپاتاتیک په دواړو کې د دې په واسطه باندې بلاک کیږي د دې نه په همدې خاطر په فارماکوګی کې په تراپی کې استفاده ډېره کمه ده تبابت کې ولی په فارماکولوژي کې د اکسپریمنټ یا د تجرباتو په خاطر باندې بیا د دې استفاده ډېره ده یوازینی ډرګ ما ویل چې کوم دی نیکوټین دی خو هغه به په 15م دغه کې موږ تاسو په دې 15م چپټر کې به په تفصیلي شکل باندې په دې باندې خبرې کوو بل غدي قابلیت د یادوري چې لري او مهم دي موږ تاسو سره دریم سب فیملی پاره کې موږ تاسو خبرې کوو کلاسفیکیشن د نظر نیورو مسکولر بلاکرز دي اول د دې میکانیزم په اړه خبرې کوو او وروسته بیا چې کوم دی منګه په تفصیلي شکل په هر ډرګ باندې خبرې کوو په عمومي شکل باندې نیورومسکولر بلاکرز چې کوم دي څه کار کوي د نیورون ترمنس او د عضلې سکلیټل مسل ترمنس چې کوم جنکشن موجود دی دلته په دې ځکه دوی دا بلاک کوي دا شو نیورون دا شو مسل مسکولر دې ساحه کې دا ځای بلاک کوي په څه طریقه باندې افرنت نرو امپلسز چې کوم راځي افرنت نرو امپلسز او یا هم دلته چې کوم نیکوټینیک ریسپټور دی مطلب دا دی چې عصب دغه عصب چې کوم هغه راوړي نیورو ترانسمیشن راوړي امپلسز راوړي دا بلاکي او یا هم دلته چې په دې هغه کې په عضله کې چې کوم ریسپټورونه دي دا بلاکي په دې طریقې نه دا د میکانیزم دی نیورو مسکولر جنکشن کې چې کوم دغه دی ساحه ده دا ساحه بلاکي یعنی افرنت نیو افرنت دا مې ویل افرنت یعنی راغلی کوم عصب چې راغلی دی بهر نه دیزی تا د دې دا بلاک امپلسز په کې نیورو امپلسز عصبي امپلسز سیاله او یا هم دا جنکشن دلته کوم ریسپټور دی دا بلاک کوي په دې مسل کې نیکوټینیک البته په دې کې خبره څه ده په دې کې دوه کلاسیفیکیشن دي نیورو مسکولر بلاکرز کې دلته دوه موجود دي یو ډیپولرایزنګ دي او یو دي نان ډیپولرایزنګ په دوه ډول باندې دي دا په کیمیکل ساختمان کې مشابهت لري استایل کولین سره ډیپولرایزنګ څه ته وایي یعنی چې کله د فیزیولوژي نه موږ پوهیږو یو حجره تم بشي اکشن پوتنشل پکې واقع شي دا ډیپولرایزنګ شو او بل نان ډیپولرایزنګ څه ته چې یو حجره کله واغ نه شي سټیمولیټ نه شي بلکې ریپولرایزیشن حالت ته لاړ شي هغه د تمبی حالت نه لاړ شي د نه تمبی کېدو په طرف باندې استراحت په طرف باندې دی ته ویل کېږي نان ډیپولرایزنګ د دې د نوم نوازه هدا یو چې کار کوي د دې طریقې نه کوي چې یو حجره دومره ډیپولرایز کوي چې نور هغه خپل حساسیت د لاس اور کې او ریلاکس وکي او بل چې د نن ډیپولرایزنګ دا معنا چې بیخي فعالیت نه پریدي چې د فعالیت تر سره شي ها اوس
اول من غوتا سو د نان ډیپولرایزنګ پاړه باندې خبرې کو نان ډیپولرایزنګ د ډرګونو نمونه لیکو د دواګانو او بیا د تغې پاړه باندې په تفصیلی شکل دغه د میکانیزم پاړه د یوز پاړه باندې خبرې کو لکه څنګه چې دا وایي من غو کړم میکانیزم پاړه باندې اوس راځو من د نمونه پاړه باندې اول من غو ویل په دوه ډول دي ډیپولرایزنګ او نان ډیپولرایزنګ اول نان ډیپولرایزنګ وایو نان ډیپولرایزنګ د سیسټرا کرونیم په نمانه میوا کرونیم پان کرونیم وی کرونیم او وو کرونیم دا ډرګس په دې کې شامل دي موږ تاسو سره نان ډیپولرایزنګ د کڅنګ چې د نوم نه دی راځي د خپل ریسپټور سره وصل کیږي دلته نیکوټینیک ریسپټور سره وصل کیږي او نه پریدي چې اسټایل کولین دلته وصل شي او چې ریسپټور سره وصل شي تاسو فکر وکړئ دلته اسټایل کولین دی د کمپټیټیو شکل باندې وصل کیږي دا معنی مقابلوي شکل باندې مقابله کوي د ریسپټور په خاطر ریسپټور سره خپل وصل کیږي او نه پریږي چې اسټایل کولین وصل شي نان ډیپولرایزنګ نو په دې کې څه کار کیږي په دې کې دا کار کیږي چې چیرته دا یو حجره وي پازالات کې فکر وکړي دا ممبرین ده د دې په سر ریسپټور موجود ده دلته چې کله ډرګ وصل شو نو د حجرې د ډیپولرایزیشن مخنیوي کوي حجره نه پریږي نان ډیپولرایزنګ دا معنی نه پریږي چې حجره تنبیه شي سیمولیټ شي دا سب په واسطه باندې د دوه میکانیزم په دې طریقه باندې دی اوس دا په دوه طریقو باندې کار کوي که چیرته په لوډوس کې ورکو منګو تاسو په لوډوس کې همدا ډرګس که په لوډوس کې ورکول شي په لوډوس کې اندغه ډرګونه چې موږ تاسو یاد اوري وکړو ورکول شي نو په سل ډیپولرایزیشن ته نه پریږدي چې ډیپولرایزیشن نشي نو مسل کانټراکشن صورت نیسي په عضله کې حرکات صورت نه نیسي چې حرکات صورت نه نیسي نو عضله ریلیکس کیږي استراحت کوي خو که چیرته همدغه نان ډیپولرایزنګ ایجنټس په های ډوز کې ورکول شي په های ډوز کې ورکول شي نو بیا آیون چینلز چې کوم موجود دي تاسو فکر وکړئ چې پام دې سل کې دلته موږ تاسو سره چینل موجود دي تاسو فکر وکړئ چینل موجود دي تغیر د طریقې نه آیان سرازي مثبت آیانونه او دلته داخل دې هغه ته واردېږي هم دې حجرات ته واردېږي په هایډوس کې آیان چینلز بلاک کوي آیان چینل چې بلاک شو نو په مکمل شکل باندې حتی کچیرته الکتریکل امپلس سیستم ریشه مستقیما او دا حجره تنبی کی په تنبیحات نو نشي کولای چې حجره هغه کې ډیپولرایز کی په دې طریقه باندې او هغه کوي بیا فعالیت نه تر سره کیږي ها نو په دې حالت کې کچیرته به دغه وشي په هایډوز ورکول شي او چینل بلاک شي د پواسه نو بیا د دې چې کوم انټیډوټ دی اسټایل کولین استریز انهیبیټور سیستم ویلیو کوم چې اګونست دی د کولینرجیک اګونست دی یعنی د دې وظیفه د دو یعنی د دغه دواګانو خلاف وظیفه اجرا کوي هغه هم به نشي کولای چې د دې اکشن چې کوم دی وظیفه چې فعالیت کوم دی بیرته ریورس کی په های ډوز کې چې دا کول ورکول شي ها اوس موږ تاسو د دې د اکشن په اړه باندې خبرې کوو د نیورو مسکولر بلاکر ایجنټس د نان ډیپولرایزنګ کلاس چې کوم دی د دې موږ تاسو د اکشن خبرې کوو ملکی وی کله چې نیورو مسکولر ایجنټس استعمالي کی بلاکینګ ایجنټس نان ډیپولرایزنګ البته اول چې کوم کار کوي په هغه عضلاتو کې اول خپل فعالیت تر سره کوي چې کوم واړه عضلات دي او کانټراکټیلټی زر کانټراکټیلټی تر سره کوي لکه اول موږ ویل چې دا په فیس کې چې کوم موږ تاسو سره عضلات دي او بیا وروسته موږ تاسو سره په آی کې په سترګا کې او بیا چې کوم دی موږ تاسو سره په فنګرز کې وروسته لیمپس په همدې طریقه باندې نیک ترنک انټراکاسټل او په اخر کې د ډیافرام مسل کله چې نان ډیپولرایزنګ ایجنټس استعمال شي نو هغه اول راځي په د مخ عضلات په هغه کې سنسټیویټي د لاس اور کې ریلیکس کیا بیا په همدې طریقه باندې د سترګې عضلات بیا فینګر د ګوتو عضلات بیا لیمپس د نهایت چې کوم دی موږ تاسو سره هغه نه بعد چې کوم دی موږ تاسو ویل چې نیک ته ځي په همدې طریقه ترنک ته دا رقم تر اغلا او انټراکاسټل د پښتو ترمنځ چې کوم عضلات دي او وروسته دی افراغم حکله چې دا خپل بیرته د دوه د افیکټ ختميږي تاثیر اکشن ختميږي نو به په ریورس شکل کې د عضلات ریکوري کوي ریورس شکل څه معنی
اول چې کوم د ګوره اخر چې وګوره ډیافراګم دغه شوی او پارالایز شوی او یا د فعالیت خپل د لاس ورکړی او ریلاکس شوی او کنه دلته څه کار کیږي اول بیرته ډیافراګم خپل حالت دغه ته راځي خپل سنسیټیویټي لاس ته راوړي او حرکت شروع کوي وروسته بیا ټرنک ته ځي بیا نیک ته ځي ریورس شکل باندې کنی په کار خدا واچ اول بیرته سترګي او د مخ عضلات خپل حالت تراغلی وای مګر په ریورسل افیکټ شکل بیرته لاس ته راځي نو په ریورس شکل باندې لاس ته راځي په دې طریقه باندې دوی کار کوي ښه اوس ویل کیږي وای د دې لپاره یو ډرګ دی ورکول کیږي په دو کې چې د سوګا ماډکس په نوم یادیږي دا ډرګز ریکوري په خاطر باندې ورکول کیږي ریکوري دا معنی چکله چرته موږ تاسو دغه ډرګز استعمال کړو دوه خو مسل ریلاکسانټ دي په عام طور باندې مسل پرالایز کوي یعنی دا سټایل کولین د افیکټ خلاف کار کوي نه پرې شرکت کنټراکشن صورتونه سي ډیپولرایزیشن مخنیوي کوي وای چې دغه سوګاماډکس ډرګ ورکول کیږي په څو وخت کې چې روکرونیم او ویکرونیم موږ تاسو دوه ډرګ لیکلو یو د روکرونیم په نوم باندې او ویکرونیم چدا هم پر نان ډیپولرایزینګ ایجنټس کې راتله دغه دوه ډرګه چې کله تاسو ورکړو د دې د افیکټ ریورس کول په خاطر باندې او د دې په خاطر چې ریکوري سپیډ اپ شي زر بیرته مریض ریکوري وکي نو دغه سوګاماډکس ډرګ تاسو ورکول شي د ریکوري د غیب خاطر سپیډ اپ کول په خاطر باندې د دوه ډرګز د فارماکوکاینټیک په اړه خبرې وکړو د فارماکوکاینټیک په اړه باندې دا ډرګونه موستلی آی وی ورکول کیږي انټراواسکولر ډیر کم حالت کې اوکیژنلی آی ایم ورکول کیږي په آی ایم شکل باندې دوی د ګټنه د کولمونه ابزربشن هیڅ صورت نه نیسي د ګټنه د کولمونه د دوه ابزربشن مکمل لګا دی بل ممبران غشاګانو ته نشي تیرې دی دلته ممبران د غشانه نشي تیرې دی یعنی داخل د حجره ته دا ډرګز نشي تلای بل چې کوم د سی ان اس ته بلډ برین بریر نه دا ډرګز نشي تیرې دی دا د دوه دغه دا او په داخل د حجرات کې نشي تلای دی په دې کې چې کوم پان کروریم ډرګ دی پدې کې پان کورونیم ډرګ چې کوم دی پان کورونیم ډرګ چې دی موږ تاسو سره په یورین کې تر کېږي او بل دې موږ تاسو سره سیستارا کورونیم سیستارا کورونیم چې کوم دی موږ تاسو سره د هوفمن الیمینیشن په نوم باندې یو الیمینیشن دی کې څه شوی هوفمن الیمینیشن یا اورګن انډیپندنت الیمینیشن دا معنا دا کوم اورګن ته ضرورت نه لري چې په میټابولیزم ورسې فرض مثال بعضې ډرګونه دي په لیور کې میټابولیز کیږي بعضې په کډنی کې میټابولیز کیږي صحیح شو بعضې په بایل کې میټابولیز کیږي هوفمن الیمینیشن د سیو طریقه دا چې په خپل په پلازما کې په داخل د وینې کې په خپل سر باندې سپونټینیسلی بعضې ډرګونه دي لکه پاګې کې چې ما ویل سیستارا کورونیم په پام دې پلازما کې د مینز ازي میټابولایز کیږي په خپل میټابولیټس باندې تغه کیږي فرض مثال دا سټارا کرونیم چې د لوډسونین په نوم باندې میټابولیټ باندې اول تجزیه کیږي او بیا فردر میټابولایز کیږي او په یورین کې اطراح کیږي نو هوفمن الیمینیشن دا معنا چې په پلازما کې کوم ډرګ بیرته ماغه په خود سرانه باندې دغه شي عمل ته میټابولیزم شي ها او ویکرونیم او غچ کوم دی روکرونیم ویکرونیم او روکرونیم چې کوم دی دلته مالیکولین دي دا ډرګ چې کوم دی په لیور او په بایل کې اطراح کیږي لیور میټابولیزم او په بایل کې موږ تاسو سره احتیاطي کیږي او میو کرونیم او چې کوم دی موږ تاسو سره دا د پلازما میو کرونیم په پلازما کې یو رقم ته انزایمونه دي د پلازما کولینو استرس په نوم باندې د پلازما کولینو استرس انزایمونه ته سودو کولینو استرس انزایمونه نوم هم ورته اخلي یعنی په پلازما کې دي او د کولینرجیک مغه چې کوم دي ډرګز چې کوم دي هغه دغه کوي تخریب کوي یعنی کولینو استرس پلازما کولینو استرس دا ډرګز چې کوم دی کرونیم چې کوم دی د پلازما کولینو استرس په هغه باندې په واسطه باندې میټابولایز کیږي وز د دې د سایډ افیکټ په اړه موږ خبرې کوو وای سایډ افیکټ چې دا په جنرال کې دوی چې دی سیف دی یعنی غلری دومره ډرګ انټراکشن نه لري خو کچرت تاسو بیلفین کارت وګورئ دا هر ډرګ چې دی د ځان لپاره
یو ټایم لري د پارالایزس یعنی بعضې ډرګونه دي په دې کې فرض مثال په دو منټه کې عضله پارالایز کوي خپله وظیفه اجرا کوي او د ریکوري په خاطر باندې څلوېښت یا پنځوس منټه په کار دي په لیپټ کارت کې یو چارټ دی البته دغه سوالونه چې کوم دي دسې د چارټ نه ډېر په اکثر امتحانو کې دا راځي هم نه او د دې اف سکول تقریبا ناممکن هم دي ځکه دا منټونه دي دقیق دي او هر ډرګ د ځان دپاره جدا منټونه او دقیق لري خو په دې کې چې ټول نه زیات سایډ افیکټس لري د سکسینایل کولین په نوم باندې یو ډرګ دی چې هغه هایپرترمیا ورکوي او د پوټاشیم سویه پکې زیاتېږي او بعضې خطرات لري د هارټ فیلر په مریضانو کې او دې شیانو کې باید توجه وشي دا قابلیت صرف د یادولې وړ دي چې سکسینایل کولین د دوه ټول نکنی په جنرال کې چې کوم دی دا ټول سیف دی په عام طور باندې ها د دوه ډرګ انټراکشن وایو چې ډرګ انټراکشن دوی ډیر زیات د واغانو سره انټراکشن لري چې دا غو د واغانو سره باید دا ورنه کول شي په ډرګ انټراکشن کې د اول چې کوم دی د استایل کولین استریز انهیبیټور سره دی استایل کولین استریز انهیبیټور سره لکه فیزوسټیګمین نیوسټیګمین پایروډوسټیګمین دا درې ډرګز دي په استایل کولین استریز انهیبیټورز کې د دوه سره دا ډیر او ایډروفونیم څلور ډرګ تقریبا د دوه سره دوه ډیر زیات د غلري چون دا چې کوم دي اګونیست دي او دا استایل کولین انهیبیټورز د کولینرجیک سیستم اګونیست دي ولې دا موږ چې کوم تاسو ډرګ وایو نورو مسکولر بلاکرز دا به انټاګونیست دي نو د دوه ډرګ سره بیا ډیر د غلري انټراکشن لري بل د چې کوم دی موږ تاسو د هغه سره د دوه انټراکشن چې کوم دی د امینو ګلایکوسایډ د جنټامایسین سره امینو ګلایکوسایډ یو انټیبیوټیک دی دا انټیبیوټیک په برخه کې ویل کیږي جنټامایسین او ټوبرومایسین سره بل کلسیم چینل بلاکر سره د دوه هغه دی موږ هغه لري ډرګ انټراکشن لري او بل یو د ډیسفلورین په نوم باندې یو انستټیک دی انستیزیا ده دا غي سره هم دا ډرګ انټراکشن لري دا خود دی غو ډرګ انټراکشن اوس په اخر کې موږ تاسو د ډیپولرایزینګ ایجنټس په اړه باندې خبرې کوو نیورو مسکولر بلاکر ایجنټس خو شه ډیپولرایزینګ دي کم لکه څنګه چې دونو نه واضحه ده دوی میکانیزم د فعالیت چې کوم دی په دې کې هم یو هغه لري توپیر لري د نن ډیپولرایزینګ سره تاسو د سفیکرو کې کشر ته دغه یو عصب وسی دلته راغلی وي او نیورون او دلته یو حجره تعصیب کړی وي او دا حجره عضلي حجره وي فکر وکړئ یو مسل فایبر وي په دغه طریقه باندې په دغه طریقه باندې او دا تعصیب شوی وي د یو نیورون په اساس باندې په دې طریقه نو تاسو د سفیکرو کې کلا شدیدیز نه نیورال امپلسز راځي ډیپولرایزینګ ایجنټ سره کار کوي د اسټایل کولین په شکل باندې کار کوي کیمیکل پراپرټی دې ته ورته ده راځي دلته د دې ریسپټورونو سره د موټور اینډ پلیټ موټور اینډ پلیټ څه ته ویل کیږي کوم ځکه چې عضله اسکلیټي عضله د عصب سره وصل شي دې ته ویل کیږي موټور اینډ پلیټ په دغه ځکه وصل کیږي دا ډیپولرایزینګ ایجنټ سره په دې ځکه او پلازما ممبرین د حجرې چې کوم دی دا خپل د عضلې حجرې ممبرین چې کوم دی دا دومره ډیپولرایز کوي یعنی دومره سټیمولیټ کوي چې اخره کې د ریپولرایزیشن په طرف باندې ځي هغه خپل سنسټیویټي د لاس ور کوي په دوه فیزو کې دا کار کوي فیز 1 او فیز 2 په فیز 1 کې څه کار کوي سوډیم چینل اخلاصيږي سوډیم چینل چې دی پاندې ازلی حجراتو کې دلته تاسو فکر وکړئ دا یو ازلی حجره شو دیز نه مار اخیستې ده دلته چې کوم سوډیم چینل دی دیز کې دا خلاص کیږي سوډیم یعنی په استایل کولین په واسطه د دې په هغه کېږي دا استایل کولین په شکل باندې البته ځکه دا ډیپولرایزینګ ایجنټس دا غي په طریقه باندې کار کوي په دوه کې وزن ایجنټ البته چې نن سبا استفاده کیږي سکسینایل کولین دی سکسینایل کولین نن سبا یوازنه ایجنټ دی په ډیپولرایزینګ ایجنټس کې چې استعمال په تیپ کې هغه لري استفاده لري راځي د استایل کولین په شکل وظیفه اجرا کوي او د استایل کولین وظیفه دا ده چې سوډیم چینل اخلاصيږي حجرې ته سوډیم نه نوځي او ډیپولرایز کیږي متواتره شکل باندې ډیپولرایز کیږي تر هغه پورې چې فیز 2 ته لاړ شي چې په فیز 2 کې څه کیږي د متواتره ډیپولرایزیشن د وجنا ریپولرایزیشن ته ځي حجره دا دا معنا چې منفیت خواته ځي یعنی خپل سنسټیویټي د لاس اور کې ډیر ډیپولرایز شو نور تنبی ته د تنبی په مقابل سټیمولیشن په مقابل کې احراق هغه نه خي عکس العمل نه قاره کوي او حجره ریپولرایزیشن خواته ځي سکسینایل کولین منګا څنګه چې دا وری وکړه یوازنه ډرګ د شدې نن سبا استفاده لري دا د استایل کولین استریس په واسطه باندې
پاسانی سره د منځنۍ زی او خپل استایل کولین چې د دې انزایم په واسطه بیډر په اسانۍ سره د منځنۍ زی سکشنل کولین د پلازما کولین سترس په واسطه باندې د منځنۍ زی پلازما کولین استرز البته ما ته څنګه چې دا وریو کړه دا د سوډو کولین استرس په نوم باندې او یو بل نوم د هغه په نوم باندې هم یادېږي خو مطلب صرف هم دغه د انزایمونو مجموعه ده په پلازما کې پرته ده او د سکشنایل کولین میټابولیزم سرته رسي چې کله هغې ته راشي د دوی هغه چې کوم دی د سکشنایل کولین اکسټریملی شارټ دی هغه چې دی اکشن هاف لایف یې اکسټریملی شارټ دی ډېر زر د منځه ځي د څه شي په واسطه باندې د همدې پلازما کولینو استرس په واسطه باندې ډېر زر د منځه ځي په کومو کسانو کې چې د پلازما کولینو استرس جینیټیک ډیفیشنسي موجوده ده یا مشکل پکې موجود ده نو په هغه کې بیا د سکسینایل کولین تاثیرات ډېر وخت لپاره پاتې کیږي یعنی په اسانۍ سره د منځه نه ځي اوس موږ تاسو دې ته راځو چې دا خو میکانیزم شو د دې هاف لایف په اړه کې موږ خبرې وکړې اوس راځو موږ د دې اکشن په اړه کې خبرې کوو چې اکشن د دې تاثیرات څه شی دی د دې اکشن چې کوم دی موږ تاسو سره دا په کمپټیټیو شکل باندې یعنی په مقابلوي شکل باندې همدا نیکوټینیک ریسپټور چې دلته په دې عضله کې موجود دی په نیورو مسکولر جنکشن کې نیکوټینیک ریسپټور چې موجود دی په مقابلوي شکل باندې د دې سره وصل کیږي دا سټایل کولین په ځای باندې د دې سره وصل کیږي په دې کې اولنۍ هغه چې کوم ده ریسپایرټری مسل چې کوم دی ریسپایرټری مسل چې کوم دی دا د ټولو نه اخر کې دا هغه کیږي دا پارالایز کیږي لومړی بیا نور هغه هغه چې کوم دی عضلات پارالایز کیږي ویل کیږي وای سکسینایل کولین چې کوم دی یو بریف شکل باندې مسل سورنس من سره ولې د عضلاتو درد من سره ولې کلش تطبیق شي او فاسیکولیشن خود سره نه حرکتونه وای نو د همدې په خاطر باندې دی چې تاسو د سکسینایل کولین نه مخ کې د نان ډیپولرایزینګ ایجنټ چې کوم نیورو مسکولر بلاکر ایجنټ چې کوم دغه یو غو ورکه ورته یو لو ډوز ورکه تر څو د دې مسل سورنس نه او د فاسیکولیشن نه مخنیوي ونیسي د دې د یوز په اړه کوم غو تاسو خبرې وکړو یوز دا د منګو تاسو سره چې سکسینایل کولین ډیر زر کار شروع کوي ریپید آنسټ چې کوم ورته وای ډیر زر په خپل فعالیت باندې شروع کوي نو د پاندې خاطر باندې په اندو تراخیل انټوبیشن کې استعمالیږي یو کس په هغه حالت کې دی په کریټیکل حالاتو کې دی او انډو تراخیل انټوبیشن ته ضرورت لري تراخیا ته ضرورت دی چې د تراخیا ته ټیوب تیر شي نو سکسینایل کولین ورکول کیږي په همدې خاطر باندې چې ریسپایرټری مسل چې کوم دی دا د رکی پرالایز کوي او ډیر زر آنسټ کیږي ډیر زر خپل فعالیت شروع کوي نو په همدې خاطر باندې د سکسینایل کولین استفاده په دې کې ډیره ده بل د دې چې کوم دی موږ تاسو سره الکترو کنولزیو شاک کې د دې کار کیږي استفاده کیږي الکترو کنولزیو treatment electroconvulsive shock treatment په کتاب کې electroconvulsive shock treatment لیکل شوی دی ولی که تاسو چیرته په جنرال کې د مریضې په اړه وګورئ صرف لیکل کیږي یا د دې تداوی د ناوې په اړه چې electroconvulsive treatment دا څه شی دی کوم کسان چې ډیپریشن لري یا کوم کسان چې نور عصبي هم بعضې مشکلات لري دا ورکول کیږي په عصبي حجراتو کې دا یو نوی تغییر منځ ته راوړي چې تر څو پورې په دې ساینسدانان هم نه دي پوه شوي چې په کوم میکانیزم دا کار کوي ولی کوم کسان چې ډیپریشن لري یا داسې بعض نور مشکلات لري دا ورکول کیږي په هغو کې تغیرات راولي او د دې تغیراتو د وجه نه چې کوم دی بیا هغه کیږي دا کسان چې کوم دی بهبودی خواته ځي نو دا هغه پکې کیږي په دوی کې دا وظیفه تر سره کیږي د دې استفادې د غو زینو د دې د ساید افیکټس په اړه باندې موږ تاسو معلومات کوو سکسینایل کولین ساید افیکټس زیات دي لکه څنګه چې ما مخکې یادوري وکړه په نیورو مسکولر بلاکرز کې د ټولو نه زیات ساید افیکټ چې ورکه هم دا سکسینایل کولین دی ورکه یو د حرارت درجه ډیره زیاته جګیږي دي ته ویل کیږي مالیګننت هایپرترمیا سکسینایل کولین د یو ډرګ دی چې مالیګننت هایپرترمیا ورکوي بل اپنیا ورکوي یعنی نفس تنګي ورکوي اپنیا څه د وجنه ریسپایرټری مسل پرالایز کوي کوم عضلات چې په تنفس کې رول لري هغه پرالایز کوي بل ډیافراګم مسل لکه موږ ویل کنا دا په لري کې په سړو کې ډیافراګم مسل چې کوم دی په تنفس کې رول لري بل د پوتاشیم سویه لوړې په څه خاطر انټرا سلولر سټور شکم دی په داخل د حجراتو کې چې د کلس د غچ د پوتاشیم سټور شکم دی پوتاشیم د غز نه راخارش کوي او سویه په کې لوړای
نو په کومه کسانو کې چې الکترولایت امبالانس وي په هغو کې دا خطرناک دي. الکترولایت امبالانس پکې موجود وي. کوم کسان چې هغه هارت فیلر هارت فیلر لري په هغو کې باید یا قطن ور نکول شي یا ډېر په احتیاط ورکول شي. بل کوم کسان چې کوم دي د ډایجوکسین نه استفاده کوي، فرض مثال ډایجوکسین د هارت فیلر په مریضانو کې، یا ډیورټیک، دا هم دواګانې دي. ډیورټیک کار هم دا دی چې د پوتاشیم سویه زیاته کې پوزویت کې د عضویت نه پوتاشیم خارج نه شي او دا خپل هم د پوتاشیم سویه لوړی. نو په دغه کسانو کې دا چې کوم دی هایپرکلیمیا کې، په دې کسانو کې دا باید دغه نه شي ورکول نکول شي، په دې کې چون ډېر زیات سایډ افیکټس ښکاره کوي. کوم کسان چې سوځېدلي وي برنس، په هغه کې هم الکترولایت هغه لاس فکر امن سترازی، یا میجر ټیشو ډیمیج ولري، یعنی ډیر زیات هغه لیدلی وي، انجری لیدلی وي، انساج وي، پاره کې هم باید دا ورنکول شي. ښه، د کولینرجیک انټاګونیست په اړه باندې په دې لیکچر کې موږ کافی شکل باندې خبرې وکړې. موږ په دوه پارټو کې کولینرجیک انټاګونیست جوړ کړ، پارت 1 او پارت 2. نو خدای دې وکړي چې تاسو یو څه ته حاصل کړی وي، یو څه زده کړی وي. تر بیا چې موږ به بیا د یو نوي لیکچر سره حاضرې وو، موږ به ادامه ورکو خپل د فارماکولوژي لیکچر ته. مو په پاک الله سپارم. کور مو ودان. نړۍ مننه.